د سلام په وړاندې کولو سره خبري سات ته خراغ لاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. په نظام کې د پنځم ستون ردېدل، د ملي امنیت لوی رئیس وایي په نظام کې پنځم ستون ځای نه لري او داسې ګنګوسې د یو شمېر سیاستوالو لخوا خپرېږي. ستون پنجم و ستون ششم نیست، ستون سیاسی است. په پکتیا کې د پولیسو مرګ ژوبله. د پکتیا په امنیه قمندانۍ کې د امنیتي ځواکونو او برید کوونکو په نښتو کې شپږ سرتېرو خپل ژوند له لاسه ورکړی او نهه تنه نور ټپیان دي. کوچنی موټر تاسو ولیدل چې دلته انفجار کړی دی؟ هغه موټر په کراول کې انفجار شوی دی. دوه نفره د موږ اشپزان هلته بند پاتې وو، موږ هغه ځوندي راوویستله. په کابل کې د یوه بهرني د قتل کېدل د سرچینو په وینا د امریکا متحده ایالاتونو دغه اوسیدونکی د کرنې په وزارت کې کار کاوه. له 500 اوره جام سره د کرکټ ملي لوبډله راتګ دی. د کرکټ ملي لوبډله د ویسټ انډیز د 500 اوره نړیوالو سیالیو له جام سره کابل ته راغله. او په موصل ښار کې د عملیاتو دوام. عراقي ځواکونو د موصل په زاړه ښار کې د داعشیانو پر ضد عملیات پیل کړل. پوره خبرونه زه سید یمعلم یم. د ملي امنیت لوی رئیس وایي په نظام کې پنځم ستون ځای نه لري او داسې ګنګوسې د یو شمېر سیاستوالو لخوا خپرېږي. د ملي امنیت لوی رئیس د مشرانو جرګې غړو ته وویل حکومت سقوط نه کوي، خو ناسم تبلیغات په هېواد کې د کړکېچ عامل ګرځي. په همدې حال کې د ملي امنیت لوی رئیس د کابل وروستی لاریون هم غیر قانوني بولي. بلخوا دا څرګندونې د یو شمېر سناتورانو له غبرګونونو سره مخ شوې. د نامنیو له زیاتوالي سره په تېره بیا په پلازمینه کې له ترهګریزو پیښو وروسته د امنیتي ادارو یو شمېر چارواکي مشرانو جرګې ته روبلل شول. د ملي امنیت عمومي رئیس په دغه غونډه کې وایي په نظام کې پنځم بهیر نشته او دا د دولت پر وړاندې تبلیغ ګڼي. ستون پنجم و ستون ششم نیست، ستون سیاسي است. رقابت های سیاسی است. هر کسی یک کسی باید متهم بسازد. یک کسی را بگویند که مثلا فلان نفر در ارگ است، پسی ستون پنجم است. در امنیتی مسئولین وایی در چو ورزی مخی لارون در قانون مخی نو ترسر شوید. کسی امرای سنگ زده شده بود، کسی امرای چوب زده شده بود، کسی به حساب یک دو نفر به مرمی اوگار شده بود. ما تا فعلا کدام گپی نداریم به این مورد که البته کدام اجیا به اساس فایر زخمی شده باشد. شما را جریان از سیدی تظاهرات از دکیرات از خیرخانه رفتن تا با اوجه رسیدن با پولیس هم پلک کسی نزد و همین فرزند ما که شهید شده از خیرخانه تا با اوجه به مردم گفته که پلیس برادران ما هستن، نظم تطبیق میکنن، قانون تطبیق میکنن، پلیس همکاری بکنن، با پلیس درگیر نشوید. تا با آخرین لحظه که پلیس و یا هر جنایتکار رو بگه بیرحمانه برای از آتش میکشه. د ملي امنیت رئیس په داسې حال کې چې په استخباراتي ادارو کې ناتواني مني، خو وایي د ترهګریزو پیښو د مخنیوي لپاره لا زیاتې هڅې کوي. نوموړی د سالم ایزدیار د جنازې د مراسمو پر ورځ امنیتي تدابیر بسندویه بولي. ما با وجود همه از این نقصات، با وجود همه از این مشکلات، امروز بسیاری از دستگاه های استخبارات منطقه سریعزی هم اعتراف میکنه و هزی هم ترس هم دارن و تمام. خدا څرګندونی د مشرانو جرګې د یو شمېر غړو له غبرګون سره مخامخ شوې. شما نمیتونید نظام درست رهبری کنید و یک قوماندانی گاردیجن قصد انتقادش به جای نیست. شما لطفا خودتان بگوید چی شایستگی خودتان اینجا احساس میکنید؟ آیا شما وجدان در اجرای وظیفه راحت هستیم؟ د کابل له خونړۍ او بریدونو وروسته لاریون کوونکو له حکومته وغوښتل چې امنیتي چارواکي ګوښه کړي. خو د مشرانو جرګې د لومړي مرستیال د زوی د جنازې په مراسمو کې له ځانمرګو بریدونو وروسته اسلامي جمعیت هم د حکومت پر وړاندې دریځ ونیوه او له حکومته یې وغوښتل چې دغه چارواکي ګوښه کړي، خو حکومت یې غوښتنه ونه منله. د پکتیا په امنیه قمندانۍ کې د امنیتي ځواکونو او برید کوونکو په نښتو کې شپږ سرتېرو خپل ژوند له لاسه ورکړ او نهه تنه نور ټپیان دي. د پکتیا امنیه قمندان وایي په دغو نښتو کې شل تنه ملکیان هم ټپیان شوي دي. د پولیسو په وینا دغه برید د شپږو وسلوالو لخوا ترسره شو او ټول یې وژل شوي دي. سهار شپږ بجې او څلوېښت دقیقې دلته یو غټ مازدا ډوله موټر چې د هندوانو څخه بارو د پکتیا امنیه قمانداني په لومړی خرول کې دلته موټر ته انفجار ورکړ.
یا هغه نو وستا څلور یا پنځه پورې هغه ځمو شو چې ګرچ په لا ډول موټر کې دوی دلته راغله نو هغه نو وستا د خپل موټر ته چاته نو کله یا هغه نو وستا دوی رانه وتل دوی د ځانګړو کتي ځواکونو هغه قمنداني ته ورننه وتل چې هغه نو وروسته یې هلته پناه واخیسته او بیا یې کتي ځواکونو باندې بریدونه پیل کړل. شنه موټر تاسو ولې چې دلته انفجار کړی دی؟ هغه موټر په کرول کې انفجار شوی دی. دا د پکتیا ولایت ځانګړو پولیسو قمنداني ده. لومړی ځان وژونکو بریدګر باندې قمنداني باندې راننه وته او لاندې په هغه ساختمان کې پناه واخیسته. د هغه نه وروسته د افغان امنیتي ځواکونو باندې برید او یا هم جګړه پیل کړله. تر اوسه پورې هم یو ځان وژونکی بریدګر لا ژوندی دی او د افغان امنیتي ځواکونو سره په جګړه باندې بوخت دی. زموږ دوه کسان ملي پولیس او درې کسان د واکنش دقتې قهرمانان به تورنت په مخامخ جنګ کې مشهدت رسېدلي دي او نه کسان زموږ ټپیان دي. امنیتي ځواکونه وایي چې نن د ځان مرګو بریدګرو او د موټر بم چاودنې هدف هم د پکتیا د پولیسو ځانګړې قطعه وه. دا د پکتیا د پولیسو ځانګړې قطعې ساختمان دی. مخامخ تاسو ګورئ چې هلته هغه ځان وژونکي بریدګر چې تعداد یې تر دریو تر دوو پورې دی د دوی جسدونه دلته پراته دي او دا د افغان امنیتي ځواکونو لخوا ویشتل شوه. نفره د موږ اشپزان هلته بند پاتې وو، موږ هغه ځبندې را وویستله. د راکټ مې پیل کړی دا جای وای تخریب نه سه بیا د اشاده دو پیرې بوک بس اجازه د تخریب سه سه خپل کس لاس را وخورم مرته سره کاره کس ته خپل یک پر سره راو بس خپل د تمن نور ور ترته سان دا خونه که خپل کس وسوالو طالبانو د ځان وژن کې بریدګرو کوم موټر چې د باروتو څخه ډکړ په هغه موټر کې هغه وسمنه دی په دې موټر کې ځای په ځای کړی و چې د دې وزن ډېر زیات دی او ډېر دروند دی. همداسې دا د تیګو د ماتولو لپاره دغه وسپنه استعمالیږي چې دوی په دغه موټر بم کې ترې استفاده کړې وه. د دې پیښې پړه که څه هم د وسلوالو طالبانو په غاړه اخیستې ده. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایي د هغوی د کنسولګرۍ دوه کارکوونکي په جلال آباد ښار کې تریتم شوي دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایي دغه کارکوونکي پاکستان ته روان و خو موخې ته له رسېدو مخکې تریتم شول. د ننګرهار د ولي ویاند وایي د پاکستان کنسولګرۍ دغه دوه کارکوونکي د جلال آباد تورخم د لوی لارې په اوږدو کې تریتم شوي دي. پاکستان کنسولګرۍ دوه تنه کارکوونکي چې دوی د معلوماتو له مخې د جمعې په ورځ د کنسولګرۍ څخه پاکستان ته تلل د جلال آباد تورخم پر لوی لار لادرکه شوي دي. جناب والي صاحب د کنسل سره هم ناسته وکړه او موږ هڅه کوو چې د دوی په همغږۍ د لادرکه شوو کسانو ځای پیدا کړو یا دوی وموندو او کورنیو هم دغه کنسولګرۍ ته وسپارو. د کابل کارته چار سیمې یو بهرنی تختول شوی دی. د سرچینو په وینا د امریکا متحدو ایالتونو دغه اوسیدونکی د کرنې په وزارت کې د بڼوالۍ او مالداری پروګرام کارکوونکی و. شاهدان وایي دغه بهرنی د ولسي جرګې د غړیو په څیر د پلیټ لرونکي موټر لخوا تختول شوی دی. د یکشن به په سهار د کابل د څلورمې کارتې په سیمه کې د پولیسو درېیمې حفظې ته نږدې د سړي تښتونې پیښې وشوم. یو بهرنی وګړی چې په دغه څلور لاره کې پلی تیریده په یوه موټر کې د سپرو کسانو لخوا په زور موټر ته واچول شو او له ځان سره یې بیولی دی. د پیښې شاهدان د کمرې په مخ کې خبرو ته نه حاضرېږي. له بلخوا امنیتي ادارې د دغه پیښې په اړه د څېړنو خبر ورکوي. په تیرو څو میاشتو کې کابل تر ډیره له جنایي جرمونو په تیرابیا سړي تښتونو سره مخامخ وم. تېرې اونۍ ناپېژاندو وسله والو د کابل په لویدیځ کې پر یوې بهرنۍ موسسې برید وکړ او د دوو تنو له وژلو وروسته یې د دې ادارې یو بهرنی کارکوونکی وتښتاوه. په اوسني وخت کې د کابل د امریکایي پوهنتون د دوو استادانو په ګډون څو تنه بهرنیان د سړي تښتونکو په بند کې دي. د افغانستان د عالمانو شورا رئیس د کابل ورستی بریدونه غندي. نوموړی زیاتوي داسې بریدونه د افغانانو یووالي ته کوم زیان نشي رسولی. د افغانستان د عالمانو شورا رئیس د افغانانو پر یووالي ټینګار کوي.
د افغانستان د علماو سراسري شورا یو شمیر دیني عالمان د کابل په لویدیځ کې په اهل بیت مدرسه کې راټول شوي او پر سپیشلو ځایونو د بریدونو غندنه کوي. د افغانستان د علماو شورا وایي د بریدونه د اسلام پر خلاف دي. زما ټول مسلمانانو د افغانستان ته دا پیغام ده چې خپل وروري او خوات همدردي دا محفوظ وساتي او هیڅ کله دښمنانو د سیسو ښکار نشي. شیعیان افغانستان و اهل سنت افغانستان اخوتشان و برادریشان مثال زدنی است. یعنی در هیچ مملکتی و در هیچ کشوری که مذاهب مختلف زندگی میکنه، مردمای مختلف با عقاید مختلف زندگی میکنه، این رقم وحدت و اخوت را شما نمیتونید سراغ داشته باشین. یو شمیر دیني عالمان وایي تر هغه د ملکي خلکو په وژلو او پر سپیشلو ځایونو په بریدونو سره خپلو موخو ته نشي رسیدای. با یک کار اسلام را ترویج نمیتونه. ادعایشون اینه که ما از توحید پیروی زدایی میکنیم. این کار پیروی زدایی نیست. ادعایشون اینه که ما جهاد میکنیم. این کار جهاد نیست. دشمنای مردم افغانستان، دشمنای دین مبین اسلام از هر طریق میخواه که یعنی مسلمین مسلمان ها را به طریقه ناحق شهیدشان بکنن، ولی در این کارشان موفق هرگز نمی شوند. دا غونډه په داسې حال کې جوړیږي چې د کابل په لویدیځ کې پر الزهرا جمعه د جمعې شپې په برید کې 15 تنه مړه او یو شمېر نور ټپیان شول. د ملي دفاع وزارت وایي امنیتي ځواکونه تورې بورې ته نږدې شوي او ټاکل شوې دا سیمه ډېر ژر له داعشیانو ونیول شي. د ملي دفاع وزارت د ویاند مرستیال وایي اوسمهال د داعشیانو پر ضد یو ځمکني عملیات دوام لري. ویل کېږي په عملیاتو کې د داعشیانو د یوه قمندان په ګډون 11 تنه وسلوال وژل شوي دي. افغان ځواکونه شپه ورځ هڅه کوي د تورې بوړې هغو سیمو ته ځانونه ورسوي چې له سې شنبې څخه داعش په واک کې دي. دغه عملیات د پنجشنبې په ورځ پیل شوي. ماینونه او سختې لارې د افغان ځواکونو د عملیاتو پر وړاندې مهم خنډونه بلل کېږي. ما فعلا در منطقې سلیمان خیل تورې بوره قرار داریم و در اونجا به حمایت قوای توپچی و هوایی عملیات ما ادامه داره. د ننګرهار په پیچراګام کې توره بوړه له پاکستان سره په پوله پرته سیمه ده او دا ځای کابو 10 کیلومتره له پاړه چنار او 50 کیلومتره له جلال آباد سره واټن لري. توره بوړه نه یوازې له جلال آباد بلکې لوګر اورګزی سیمه او پیښور سره هم لاره لري. هر کسی که توره بوړه را به دست خود داشته باشه در حقیقت فکر بکو که بالای کل ننګرهار حاکمیت داره. له عملیات وروسته د افغان ځواکونو له خوا د تورې بوړې د ستراتیژیکو سیمو ساتل د هیواد د ختیځ د امنیت لپاره اصلي موضوع بلل کېږي. باید د وجه قوای امنیتي ما استحکامات بسیار قوي را جور کنند، موضوعات بسیار قوي را، سنگرهای بسیار قوي را جور کنند، به خاطر اینکه په مالیشای پاکستان او جمعرای داعش کمک میکنند، حمله میکنند، باید در مقابل زیا باید قوای امنیتی ما سنگرهای مستحکم داشته باشه. د لومړي ځل لپاره په 1350 کال کې توره بوړه د مولوی محمد یونس خالص په مشرۍ مجاهدینو له لوري د پټنځای په توګه کارول کېده. په توره بوړه کې د اسامه بن لادن په پټېدو سره د افغانستان د سیمې نړیوال شهرت ترلاسه کړ او له هغې وروسته تر تېرې سې شنبې پورې د هیواد په ختیځ کې طالبانو د روزنې او اداره کولو یو مهم مرکز و. خوز د سیمه د دایشانو لسته ورغلی ده. د امیر روغتیا وزارت د کابل ښار ځینې برخې له تنباکو پاکې سیمې اعلانوي. دغه وزارت وایي دوی پر یوې داسې طرحې کار کوي چې د سګرټو ګمرکي تعرفې 30% زیاتې کړي. د امیر روغتیا وزارت مسؤلین وایي دا طرحه برابره کړې چې له مخې به په دولتي خصوصي ادارو کې سګرټ څکول منع شي. حدودا 1.5 سال میشه که این برنامه آغاز شده و این کمیته تشکیل شده. اولین کارهایی را که ما کردیم از کابل شروع کردیم. قراری که شما امروز دیدین قرار است به زودی سه ناحیه کابل به نام آری از تنباکو اعلان شود. د امروختیا وزارت وایي د پلازمینې ځینې برخې به له تنباکو پاکې سیمې اعلان کړي. دا پروګرام به لومړی په کابل پوهنتون د نوي ښار په پارک او د کابل په زیرزمینه کې عملي شي.
در ناحیه سیوم ما گرفتیم تنها پانتونی کابل و ساحه بازار کارتیچار. در ساحه بازار کارتیچار تمام تشکیلات مستات تشکیلات عالی خصوصی اگر است، اگر رستورانت است، اگر هتل است، تنها ساحه بازار کارتیچار. اینی ساحه را در ناحیه سیوم گرفتیم. در ناحیه چهارم ما مکمل پارک شارنوا گرفتیم. که پارک شارنوا مکمل ما فعلا سرشکار جریان داره. ده هغو څېړنو له مخې چې څو کاله مخکې شوې د هېواد وګړي د میاشتې کابو $3 میلیون پر دخانیاتو لګوي. تر اوسه په افغانستان کې د تنباکو د کارونکو او د دغو توکو د ناقانونه تجارت په اړه کره شمېر نه دی په ډاګه شوی. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام. په کندز ولایت کې درې تنه پر یوې ماشومې د جنسي تیری او قتل په تور نیول شوي دي. دغو کسانو د خان آباد ولسوالۍ له بازاره د یوې اووه کلنې نجلۍ تر تښتولو وروسته پرې جنسي تیری کړی و. پولیس وایي لس ورځې مخکې یوه پلار او زوی له بل کس سره یوه اووه کلنه نجلۍ چې د خان آباد ولسوالۍ په بازار کې شیدې پلورلې وتښتوله او پر هغې له تیري وروسته یې په دستمال زندۍ کړه. د پولیسو په وینا دغو کسانو د اسمه مړی په بوجۍ کې واچوه او په ویاله کې وغورڅوه. ما گرفتم هم توی شونا بالا کرد دختر نفس برامد دختر گرفتم زیر سفسر سوزه پارت کرد ما امره درزه کشید. در دقیقی ماشونی پلار لمسولین و غالی تیره کون کتس زبر کرید. بعد از کشتن ازی همی سعید کمال پدری هم بچه است. ای گرفت در بوجی انداخته برده ما ای را اعلانم کردم دما بریمان را پرانده با جنایی هم را پرانده برده در بند سلطان انداخته که آل اینا یک روز پیش برادر بند پالیدن اگه اطمینان خواه حاصل کن دیگه دواب نمیه آبا نمی پالا. دا کندوز امنیه قماندان وایی دا ازی تب دا چرنو لمخی دو کسانو پرو کلنی اسمات یره کرده بود. ملین قضیه یا فایلین قضیه به جرم خود اعتراف میکنم که فعلا دوسیه تحت کار پلیس و بعدا به سرانوالی مربوط ارسال خواهد شد. دا لومړی ځل نه دی چې په کندز ولایت کې پر ماشومانو تیری کیږي. لا دې مخکې هم د ماشومانو پر وړاندې د تاوتریخوالي د زیاتوالي په اړه رپورټونه خپره شوي دي. له بشري حقونو دفاع کوونکي ادارې د عدلیه او قضایي بنسټونو پر مسؤلینو پر ماشومانو او ښځو د تیری کوونکو د نه سزا ورکولو له امله نیوکه کوي او دوی ته په سزا ورکولو ټینګار کوي. په ننګرهار ولایت کې د داعشیانو د له منځه وړلو عملیات په جدي ډول دوام لري. د ملي دفاع وزارت مسؤولان وایي په دغو عملیاتو کې د امنیتي ځواکونو پرمختګونه زیات دي. خوا په ملي شورا کې د ننګرهار استازي وایي دغه عملیات باید ترهګرو تر له منځه وړلو پورې دوام وکړي. له اندېښنو تر ډاډ کېرنې د ولسي جرګې غړی ظاهر قدیر د ننګرهار د ولایتي شورا رئیس او غړو په ګډون د امنیتي چارواکو سره د داعش پر ضد خبري کانفرنس کې څرګندېږي. ظاهر قدیر وایي د تورې بورې سیمې د نیولو لپاره د افغان ځواکونو هڅې روانې دي او سیمه کې له روانو عملیاتو خوښ دی. شما خبر دارئ کې د ظرف 24 ساعت چپیار از وجود دشمن پاکسازی شد. یعنی اردوی ملی حاضر است که در تمام ولسوالیا عملیات به شکل درستش انجام بده. ظاهر قدیر بیا د ننګرهار د خوګیانو په درې ولسوالیو کې د داعش لشتون څخه اندېښنه ښیي او پر وړاندې یې د ولسي پاڅون کوونکو د سنبالښت یاده کوي. دښمن ته دا اجازه نه ورکوو چې زموږ په ساحو او زموږ په سیمو باندې تجاوز وکړي. همدا اوس د تورې بورې په مختلفو ساحو کې جنګ روان دی او انشاءالله تعالی چې زه په دې باور یم چې په تیزۍ سره به توره بوړه تصفیه شي او زمونږ او ستاسو راتلونکی پریس کانفرانس به انشاءالله چې بیا په توره بوړه کې په هماغه ځای کې وي چې کوم نن د دښمن سره دی او په تیزۍ سره به انشاءالله د دښمن د لاره سوزي او بیرته به د حکومت لاسته غورځي. د حکومت نه غوښتنه ده او همدارنګه موږ طالب داعش دا ټول د افغانستان د خلکو دښمنان دي. څومره چې زر کېدای شي دغه سیمې چې داعش په لاس کې دي باید داعش شي او که طالب دی دوی ترې وباسي او هغه سیمې خپل خلکې ته لاړ شي او کډه وکړي او خپلو ځایونو کې ځایېدای شي. او د حکومت نه هم غوښتنه ده چې داسې ونه کړي لکه د تېرو عملیاتو په څېر باندې چې عملیات وکړي او دوی بېرته را ووځي او همدغه ورځ بیا په داعش ووایي. مرکزي حکومت ننګرهار ته دا پلاوی د دې لپاره راستولی چې معلومه کړي له داعش سره په رښتیا هم جګړه کېږي که نه او همداراز په امنیتي برخه کې پر سرغړونو هم څار کوي.
د بدخشان یو شمیر اوسیدونکي د افطار په موخه د کوکچی سین شاوخوا سیمو او چمنونو ته ځي. دوی د دولت وسلوالو مخالفینو غواړي د روژې په مبارکه میاشت کې له جګړو لاس واخلي څو نسبي امنیت ټینګ شي. هر کال یو شمیر ځوانان، میرمنې او بوډاګان له فیض آباد ښاره لرې غونډیو او چمنونو ته د روژې ماتې لپاره ځي. سږ کال هم ډېری ځوانان له خپلو دوستانو او د کورنیو له غړو سره له فیض آباد ښاره لرې په پرانسته فضا کې روژه ماتوي. دغه ځوانان له جګړې ستومنه شوي او سوره غواړي. نظر به شرایط فعلي کې د فیض آباد سه نسبتا به همین نوعی که نام نسه، ما با وجود ازیر هم میتونیم که بیم در دورترین مثلا نقاط فیض آباد به خاطر ماه مبارک رمضان روزه خدا افطار کنیم. ما تقریبا از مرکز شهر فیض آباد 15 کیلومتر دورتر آمدیم، در اینجا به خاطر افطاری با جمعی از دوستای خود. دوی تر نیم شپې په همدغو چمنونو کې کیسې کوي او له ښکلې هوا خوند اخلي. هغوی وایي که څه هم مخالفین د دوی غوښتنې ته پام نه کوي، خو بیا هم له مخالفو استوالو غواړي چې د سولې له بهیر سره یو ځای شي. خواهشمون از مخالفان هم میسن که تمین ماه مبارک رمضان دیگه بیاین با پولیس های سر بکار بندن و نماز عید همراه ما یک جا ادا کنند. دلته خو نه دغه شته تقریبا شته او د شاوخوا خو بیخي امن دی، بیخي ښکلې حالات دي، حالات بیخي جوړ دي، څه نشته فلحال. نو له بلې خوا د بدخشان امنیه قمندان وایي افغان ځواکونو د روژې په میاشت او د اختر په درشل کې سخت امنیتي تدابیر غوره کړي دي. ما شب و روز کوشش میکنیم که تامین امنیت بکنیم و مردم شریف فیض آباد با روح آرام در هر جایی که خواسته باشند بروند، در اونجا افطار بکنند، گشت و گذار بکنند. در بدخشان ولایت دغه اوسیدون که در نورو سیمو پرتله در نموری ولایت امنیتی وضعیت ښه بولي او در نورو ولایتونو له ځوانانو هم غواړي له بدخشان څخه لیدنه وکړي. په هرات ولایت کې د ناامنۍ او پراختیا د سوداګرو او ولایتي شورا اندېښنې راپارولې دي. د هرات ولایتي شورا او د سوداګرۍ خونې مسؤولان وایي دغه حالت هغوی ته د منلو وړ نه دی. اخوا د هرات امنیه قمندان وایي په یوه میاشت کې 15 تنه د بېلابېلو جرمونو په تور نیول شوي دي. په غبرګولي میاشت کې هرات ښار او ولسوالۍ له ترهګریزو پیښو او وسلوالو غلاو سره مخامخ وي. د دغو ناامنیو له امله د هرات یو شمېر پانګوال او د صنایعو خاوندان د دې ولایت د سوداګرۍ په خونه کې راټول شوي او وایي ناامنیو اندېښمن کړي او دا وضعیت د نوموړي ولایت د اوسېدونکو لپاره د منلو وړ نه دی. آخه ما به کی بگیم؟ به ولی صاحب گفتیم، به شما گفتیم، به رئیس جمهور گفتیم، به می از امریکا که میای وزیر خارجه به او گفتیم. ما به کی بگیم؟ دیگه به کی بگیم؟ برادران خدا شاهد است ما مشکل داریم، به خدا قدم به قدم که بریم مشکل داریم، هر روز تهدید میشیم، هر روز مشکلات داریم، این مشکل حل کنیم. اوضاعی که فعلا در ولایت هرات حکومت فرمای به این عنوان قابل توجیه نیست. تا حال به این عنوان همیشه شرایط مردم مواجه نشده بودند. د هرات د ولایت شورا غړي هم په یوه غونډه کې امنیتي ادارې د دغه ولایت د امنیت په ټینګښت کې په بې پامۍ تورنوي او خبرداری ورکوي که حکومت د دې ولایت د اوسیدونکو امنیت خوندي نه کړي مدني اعتراضونو ته به مخه کړي. ماه جوزا متاسفانه در 15 ماه گذشته و تناسب 15 ماه گذشته از جمله بدترین شرایط خود داشته. وقتی شما امنیت تامین کرده نمیتونیم، حکومت مرکزی توقع داشته باشه که مردم هرات مالیه بپردازن. خود هرات امنیه قمندان د امنیت د ټینګښت لپاره د امنیتي ځواکونو د هڅو خبره کوي. د ظرف همې د 15 روز بیشتر از 25 نفر پولیس سارقین مسله را ما گرفتیم و صلاحشان به نهادهای عدلی و قضایی سپردیم. ولی یکی مردم سر ما انتقاد دارن که میگوین یا مثلا شورای علما گفتن که با گویا پلیس هم دست سارقین هستن. ما خواهش ما از شورای علما از مردم میشامی است که بیاین امرای ما مکاری کنن د شناسایی افراد. په وروستیو پیښو کې ناپېژاندو وسلوالو د دوشنبې پر سهار په هرات ښار کې یو پولیس په ډزو سره وواژه او غرمه مهال اتتنه وسلوال یو مارکېټ ته ننوتل او د یو شمېر هټیوالو پیسې ترې واخیستې او وتښتېدل. په هلمند ولایت کې د عملیاتو په پایله کې 15 طالبان وژل شوي او 26 نور ټپیان دي. د پوځیانو په وینا دغه عملیات اوس هم په مرجې ولسوالۍ کې دوام لري. پوځیان په دې عملیاتو کې د یو شمېر سیمو له نیولو هم خبر ورکوي. د
د 2015 میوند قلی اردو قماندان بریج جنرال ولی محمد احمد زیز تکړه د یو کال لپاره د مارج ولسوالۍ د جنگی تجهیزات او خوراکي مواد اکمال شوې ده. لوی موخه دا وی چې موږ په مارجا کې هغه پرسونل ساته تقریبا یو کال را پدې خوا خپل کورو ته نو لاړ، منظم تجهیزات نه لرل، هغو د تجهیزات ورسو، نوي تازه دمي سرتیري ورسو، همدارنګه لوجستیکي اکمالات ورته ورسو. چې دا کار وشو د دې ترڅنګ بل هدف دا و چې هلته موږ د ملکي حکومتدارۍ لپاره په راتلونکي کې زمینه مساعده کړو. موږ د دې عملیاتو په ترڅ کې د ناوې د مارجې ولسوال او ورسره نور پرسونل یې دا مو ولیږو. نوی امنیه قمندان صاحب مارجې ته تعین شوی و، هغه د خپل پرسونل سره لاړ. لکه قمندان صاحب چې ویلې دا عملیات ادامه لري. د موږ تمرکز په دې ده چې د کمپ بازار شاوخوا او د ولسوالۍ شاوخوا چې ساحه مو یو څه امنیتي پراخه کړې ده، دې ته به ادامه ورکړو. نوموړي ویل په دې عملیاتو کې چې اوس هم دوام لري یو افسر وژل شوی او 15 سرتیري ټپل شوي. په دې عملیاتو کې زه تاسو ته په ډاګه ویلی سم چې اضافه تر 115 تنه مخالفین مسله د منځه ولاړل. 14 تنه چې اکثریت یې په اوبو کې د جګو قمندانان وو چې خپله رهبري د جنګ یې په غاړه درلوده له منځه تللې. د دوی کم وسایل چې دوی د موټربند لپاره جوړ کړي، خصوصا د سیستاني په ساحه کې او د سیفون په ساحه کې، دا زموږ د افغان امنیتي د MD 1510 ټایرو په ذریعه د منځه ولاړه ده. او په سلګونو مینونه چې دوی په لارو ایښي وه، هغه زموږ د افغان امنیتي ځواکونو په دې ګډ عملیاتو کې خنثی شوه. د هلمند د سیمې چارواکو په وینا د مارجې ولسوالۍ لپاره د یو کال امکانات برابر کړي، خو د مارجې ولسوالۍ لاره د لښکرګاه ښار سره قطع ده او لا هم ډېرې کورنۍ خپل کورونو ته د جګړې د دوام له امله نه دي. له لمر ټلویزیون څخه خبرونه همدومره وو.